سورة الفاتحة د سورة المدثر نفس نازل شوه سورت دے په اعتبار د نزول سره د دې 5 نمبر دی چې تاسو ما په دې باندې پوه هم کړئ او دا سورت رنبنه سورت دی چې مکمل نازل شوه دی نمبر په 5 دی او مکمل سورت هم دا سورت نازل شوه د سوره الفاتحه ځان له یو شان دی ځان له شان دی او داسې شان دی چې د دې باره کې یو حدیث تاسو واورئ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے حدیث راوی دے فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفسی بیدہ ما انزل اللہ فی التوراۃ ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی الفرقان مثلها انها السبع المثانی زمان پا غزات قسمی چی زمان روح داغ پا قبض قدرت کی دے چی اللہ تبارک و تعالی نہ پا تورات کی نہ پا انجیل کی نہ پا زبور کی او نہ پا خپل پا دے قرآن کی دے مثال نازل کرے دے نشت دے مثال دے دادا سی عجیب و غریب صورت دے پر طول علم وحی کی سور وحی تراغل دے دا زان لے امتیازی شان دے او شان ذکر دے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پا منگ بانے دا مانز پا ہر رکات کی ویل لازم کردی کی کرنے سوک چے فرض و سنت ادا کی صرف نو 2 درش دلے وائی دو رزی اور سوک چے نفلونا کئی سمر دیر کئی نو دمر دیر گویا یو مستقل وظیفہ اللہ منتخو دلی دا صورت وائی او پا مانزی کی ہم ویل دی او دا دین علاوہ ہم دا دی خپل یو فضیلت حضرت ابو سعید ابن المعلى رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو صحابی دے آغا فرمائی کہ پا مسجد نبوی کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر یو زین آشتو باتی نو مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل لأعلمنك سورة هي أعظم سورة في القرآن قبل أن تخرج من المسجد وی زبتات نن دا جماعتنا دا وطونا مخی دا قرآن کریم پر طول صورتونو کی عظیم صورت خیمہ کہ طول صورتونو کی عظیم صورت کم ایو دے حضرت ابو سعید فرمائی چھ من دا جماعتنا پا وطو کی شو نما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا وریاد کرد اور تبیوی اے دا اللہ پیغمبر تاس ما تا ویلی نو چھ عظیم صورت دا قرآن بدر تا خیمہ وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راتو فرمائی وی خود راتو وی الحمدللہ رب العالمین ہی السبع المثانی والقرآن العظیم وی دا صورت دیکھنا الحمدللہ رب العالمین سورہ فاتحہ دا وہ آیتون لیچ بار بار دہراوی دن کی دی او دا قرآن عظیم دے عظیم قرآن ہم دقا دے او بل طرف تا سورہ فاتحہ عجیب پا دی وجہ دے چی در طول قرآن کریم در طول مضامین و خلاصہ پا دی صورت کی موجود دے قرآن کریم کی یو سو موضوعات مستقل بیانی دی یو دا توحید موضوع دا اللہ دا وحدانیت بیان دے دا اللہ دا یوالی بیان دے بل دا رسالت بیان دے دا پیغمبرائی بیان دے دا پیغمبران خبری دی بل دا آخرت بیان دے چا آخرت پر آزی بل احکام بیان شوی دی قوانین دا کوئی دا سی کوئی بدی طریقہ او پینزم دا خو دا نیکان خلق و احوال او شپگم دا بدان و احوال او دا طول پا دی صورت کی موجود دی اشارے ورطا موجود دی